الله الرحمن الرحیم. یو شعر زمونه پاتې شو چې پای کې جزير رحمت الله علیه د علم التجوید پوره خلاصه ذکر کړې ده. وليس بينه وبين تركه الا رياضة امرئ بفكه. پرون دا خبره تیر شوه چې قرآن شریف تلاوت او داغي ادایگی او داغي تلفظ دا په هغه طریقه باندې پکار دی لکه چې څنګه ثابت طریقه ده او د استادانو نه او هغه د خپل استادانو نه او دا قشنت د سلسله د نبی علیہ الصلوۃ والسلام پورې رسیدلې وي. د باندې مزید تفصیل هغه ان شاء الله تاسو لهجو چې زمون کوم کتاب دی تنبیحات هغه کې برام شي خو بهر حال چونکې دې سره مناسب دی ځکه چې کوم خبرې هغه علماء کرامو ذکر کړی دي نو هغه نه یو څو خبرې تاسو کو نو بیا مخکې زو خپل خبره باندې علماء فرمایي چې په قران شریف کې لومبني طرز د غانې د موسیقي دا چې کوم آیت باندې لګېدلې دي نو هغه د سورې کهف یو کم اتیا نمبر آیت دی اما السفینة فکانت لمساکین یعملون فی البحر. په دې آیت باندې لومبني موسیقي لګېدلې وه چې دا یو شاعر تیر شوی دی د اموي شاعر دی او د نوم عجیر بن عبد الله بن عبیده بن کعب چې دی د بني سلول سره د تعلق او دی په 90 هجره کې وفات شوی دی. 90 هجره کې د دې یو شعر اما القطاط فاني سوف انعتها نعتا يوافق عندي بعض ما فيها. په هغه زمانه کې لکه څنګه نن سبا غانې دي یو غانه ده بل غانه ده نو هغه زمانه کې دا شعر مشهور نو یو کس غالبا دا غنوم هیثم کتابونه لیکلي دي هیثم هغه دک شعر راواغستلو د دغه هغه طرز او موسیقي په دې اما السفینه فکان مساکین باندې لګولې ها دا لومبني کسو چې په قران شریف باندې دا موسیقي چسپان کړی و. بهر د قران شریف مقصد او غرض هغه صرف د قران شریف صحت دی د الفاظ په هغه طریقه باندې چې په کوم طریقه باندې زمونږ خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خپل جمع مبارکه باندې د جبرئیل علیه السلام نه او جبرئیل علیه الصلاۃ والسلام د الله عز وجل نه ویل دي او د دې د تصحیح نه رستو چې کوم اهم خبره ده هغه تدبر او فکر دی د قران شریف په معانیو کې او هغه نو ورستو په هغه باندې عمل چې کوم ضروري خبرې دی هغه ده. مولا علی قاری رحمت الله علیه دې ځکه په دې اشعار باندې کوم خبر را نقل کړی دي هغه فرمای په فتاوا قاضی خان حواله ورکړی ده وی کچری یو انسان په منځ کې په خسته आवाज باندې تلاوت کول او دا غي سره اللفظ بدل شو وګت شو لنډې کو ځکه موسیقي کې وګديږي کمیږي نو یې کچره دې سره کلمه متغیره شو کلمه بدل شو نو فتاوا قاضی خان کې فرمایي چې دې سره منځ فاسديږي دې سره منځ فاسديږي او کچره د حرف مد کمیسي والی روستي وي او معنا ور سره بدل شي نو بیا مغټه ګناه ده خو مونږ سره ماتي کینه. دی وجنه مولا علی خیر رحمت الله علیه فرمای چې که یو انسان اذان اغا کوي په دې لهجو کې یا په داسې طریقې سره چې هغه سره تلفظ تغییر راځي
نو دا صحیح نه ده مکروه ورته ویلي او بل خبره دا فرمایلی دا چې څنګه دا په خپل ویل مکروه دي دا شان د دې اوریدل او دا غین لذت اغستل دا هم مکروه دي دا شان په دې اخیری شعر کې جزیر رحمت الله علیه د تجوید هغه غونډه خلاصه ذکر کړې ده کې یو انسان دا ورډ چې د قاری شمه نو داغه د پر دا پکار د خبره چې هغه ځان د قران شریف سره وتړي او په 24 غنټو کې چې څومره زیات کې دي چې د خپل خپل باندې د قران شریف مشق وکړي مشق کی ترتیلو کی حذر او تحقیق سره دی قران شریف بار بار وایي دیو جنا جزیر رحمت الله علیه فرمایي چې ما ته د دین علاوه بلا زما علم کې بل خبره نشته چې انسان بسنګ قاری جوړيږي وې زما علم کې چې کوم خبره ده هغه ده ریاضه الالسن جب باندې بار بار تکرار کول والتکرار علی اللفظ چې کوم تلفظ یې باندې بار بار ته وینا کې دیو جنا علما فرمایي چې د تلفظ مثال د کتابت دی تلفظ مثال تاسو ولیدلی کله ته وې ز پینټر جوړیږم خپل لیکي خسته کوم ته بچا دځي پینټر ته ځي کنه اته له یو ورځ لیکلو کې او تی ولي کنه ته پینټر شي سکه ته له پانه درکې رجستر درکې دا لیکي روانه یا لیکل کې بیا غته سبا یو سي هغه وی حادثه دلته ډیرو د کړه دا دلته د لاین نه برتلې دلته لاین نخکه دراغلې دا ټکه د مینس کې نه دی کړي اخوا دی کړي دی خوا دی کړي دی سونه نقطې پکې رو بس جزري سي وي دغه مثال د تلفظ دی څنګه چې کاتب کتابت کوي دی پاسانه پینټر جوړیږي پاسانه تلوشه په دیوال باندې لیکلو وکړه خلک وجدا لاسه لیکلي دا کتابت هم د الله تعالی طرف یو تحفه ده خسته کتابت په دې علماء کې عالم تر شوی لوی عالم ولیکل ډیر خراب ما په ابن جوزی رحمت الله علیه دا واقعي لیکل ډیر زیات خراب لیکل ډیر لوی عالم خو لیکل ډیر خراب نو اکثر به علماء په دې باندې چپکاو مړوي چپش لیکل نه درځي او تم نه خبرې کې نو بیا دې بازار کې ګرځېدو چې ځان نه غندل کې د چا پیدا کړ یو ځل بازار کې کتاب پروت وو هغه 100 روپے خو د 200 ورګی را کمنه دلیل راته ملو شو ته خیمه زمانه هم سیوا غنده خد دبل چاشتا کتاب یې غسته غیبه سي وړي وي ته چې تاسو خراب لیکل دي غنده لیکي دا په زمانه غنده لیکي دا وې زم په نه پوهیم چې څه لیکلي دي هغه کتاب کته چې لکه دا واکې د پاسه دي دا لا سوکته اخر چې قتل اخر صفحه ته اورو نو هم د برته دسخط کړو دا چې د باور زمانه کې لیکلو خپل لیکل بیا نه پیژنه دونه خراب لیکلو نو کتابت کته سو خیالو کې دې کې سونه تکلیف کاتب اٹھاوي او هغه ته پته لګي چې کوم کتابت کوي پینټر جوړيږي انتهایی تکلیف دې کې دی برداشت کوي وړه نقطه دا ورته استاد دروباسي د الف راخکی د خپل مقدار د سونه به راخکی جیم لیکي د خپل مقدار دی او هغه وته سو کورکی مورکی جوړ کې ودی کې بدن نه راولي خو دې خو به نه بوزي تک شان تلفظ دی دک شان کړهو دی کې دی وجنا دانی رحمت الله علیه په خپل کتاب کې فرمایي چې ليس بين التجويد وتركه الا رياضه چې تجوید ویل او نه ویل دې کې څه فرق نشته که انسان ټول کتابونه په یاد کا جزریه یاد کا جمال قرآن مرته زبانی یاد دي دا ارسنه خبره ده خو په دې خپل باندې تلفظ نه دي کړی صرف دلته دماغ وګي براته دي دا نه کاری نه جوړي او نه هغه کاری دی ته خیال نه که انسان قاری جوړيږي بس جوړيږي چې خپل جبه خوځي خپل خپل باندې سکی محنت کوي دیو جنا د جزري رحمت الله علیه دا خبره دونه خو خشوي د چې هر کتاب کې دا خبره ذکر کړی ده جزریه کې هم دا هغه قول نظم کړی دی وليس بينه وبين تركه الا رياضه امرئ بفكه دیو جزري سے فرمای
چې تجوید د دین نه دی بتمذيع اللسان تاسو بل ما خبره کړې ولا بتقعير الفم ولا بتعويج الفك ولا بترعيد الصوت ولا بتمطيط الشد ولا بتقطيع المد ولا بتطنين الغنات ولا بحصرمة الراءات تجوید د دین نه دی چې انسان پکې داخله داسي کولو کې بعضی مثلا تلاوت کې دا ګوره خپل دومره کولو کې تجوید د دین نه دی تاسو لیدلی کولوي تجوید د دین نه دی او نه تجوید د غنون هم دي چې ته غنړه کې راړه کې یو دی او کمی او کنه هغه کې پیدا کې تجوید د دین نه دی او نه تجوید د دین هم دي چې ته आवाज ګرځدار وباسي دا سي आवाज وباسي لکه ته چې اوه لکه دا بم سم خلاص دونه تیز आवाजونه جدري سي بيد دين نه دي بلکې تجوید سدي بل القراءة السهلة العذبة الحلوة اللطيفة قراءت خود دینوم دی چې هغه سهل وي او خوږ وي او لطافت وي پکې څنګه تاسو مخکې باللطف النطق بلا تعسف بلا تعسف وبلا تکلف وي او تصنع پکې نه وي تصنع پکې نه وي دیو جنا امام حمزه رحمت الله علیه یو قول منسوب دی غوي قراءت دا په مثل د سپینوالي دی قراءت په مثل د سپینوالي دی د سپینوالي چې لک کم شنو غنم رنگ شي سپینوالي چې کم شي شي غنم رنگ شي او چې دا سپینوالي لک سی واشي برګي شي برګي نشي دی به د ښکاری کنه قرآن سپین جدا خبره ده خو دا سپینوالي چې سی واشي هم به د ښکاری بعضی علاقې شته پاکستان کې په بار ملکونو کې چې دا سپینوالي دا غي ته وګوري د نږدې نه نو تک سپینوي خو دې باندې اسې ماماګان وي تور تور د لرې نه تعالی سم ښکاری خو چې نږدې شنو سړی ورته نشي کولی پوه نه شوې نو د قراءت مثال د سپینوالي دی د قراءت مثال که چېرې دا سپینوالي کم شي څه شي غنم رنګ شي او که چېرې دا سپینوالي سیوا شي برګې شانتي دي جوړ شي نو بیا مو بد ښکاري نو دا سپینوالي په خپل ځای کې مناسب دی دا قراءت پکار دي چې دا قراءت نه سیوا نشي او نه د قراءت نه راکم شي دیو جنا علماء کرامو دا خبره لیکلې ده د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په مذهب باندې عالم دی عثمان بن علي چې امام زیلعی باندې مشهور دی دا څه دی دی 705 هجری کې وفات شوی دی د کنز الدقائق شرح هم لیکلی د تبیین الحقائق دا شرح یې لیکلی ده لوی عالم تیر شوی دی فرمای د درای دا چې په قران شریف کې تطریب دا لهجات وغیرہ مقامات په غیر طریقې سره چې تلفظ او ادایګي سره خرابېږي دا جایز نه دي نه ویل جایز دي او نه اوریدل جایز دي او د جزري رحمت الله علیه زوی احمد جزري هغه زمانه کې خبرې کړې وي خو چې کله مونږ قرائت ویل نو آی وخت کې داسې زونه نو خو اوس زما ذهن اخلي چې هغې کې مې خبرې کړې دي مونږ چې کله قرائت ویل نو عموما یو قاري به ناست تلاوت به یې کول نن سبا لس کسان ناسي پنځه په یو اواز تلاوت کوي لیدلي مو وي زه به درته بیا وښیم شپږ قاریان په یو ځای ناسي او تلاوت شروع کړي نو څه ځای کې اواز کته کوي څه ځای کې بره کوي څه ځای کې لږ تادي کوي څه ځای کې په مزه کېږي جزري صاحب زوی په هغه زمانه کې ویلي وي دا جایز نه دي دا بدعت دی دا څه دی بدعت دی او هغې په دې تلاوت کې مختلف قسم صورتونه اختیاري بعضې ځای اوږد کړي چې د اوږدولو نه وي او بعض ځای چې د اوږدولو وي هغه لنډ راته وکړي او بعضې وختونو کې داسې وکړي چې د حزن هغه طریقې اختیار کړي مطلب یې چې بس دی اوس جاړي داسې طریقې اختیاري نو جواهر الموزیه والا شاعر مصری فرمایي چې دا طریقه صحیح نه ده ځکه دې کې ریا ده دې کې څه ده ریا ده که یو انسان قاری جوړېدل غواړي څنګه د شعر کې دا خبره کړې ده وليس بينه وبين ترکه الا رياضه امرئ بفكه نو انسان خو یو حرف ځان ته صحیح کړي چې دا الف دا با تا ثا جیم د دې به خط تلفظ دی صحیح برابر کړي
خو ترکیب چې کله بیا د حروف راشي یو آیت بیا تجوید سره وي بیا نشي وي زما فرق ویږي یو حروف انفرادي دي قاعده عموما خلق وي نو تلفظ د حروف صحیح وي لیکن چې کله بیا دی یو آیت وي بیا د حروف ترکیب سره راشي نو بیا تلفظ دی نشي کولی نو علما فرمایي چې ډېر خلک داسې دي چې حروف مفرده خو دي صحیح وي خو چې کله مرکب دی وي نو بیا دې صحیح نشي ویلی وایي که وجه څه ده ځکه کله کله داسې وشي چې ضعیف حرف د قوي سره نږدې راغلی کله قوي مخکې ضعیف وروستي کله ضعیف مخکې او قوي وروستي کله غټ او نری حرف راشي غټ مخکې او نری ورپسې وي کله نری مخکې غټ ورپسې وي نو دی بیا داسې وکړي چې هغه کم ضعیف حرف دی هغه په دې قوي کې وردن نه کړي یا قوي په ضعیف کې وردن نه کړي نو دا هغه صورت دی چې د دې تلفظ انسان ته ګران وي هسې عام حروف انسان ته آسان دي چې الف با تا ځان ته صحیح کې خو آسان ده که نه ګرانه څه ده ترکیب چې تاسو جوړ کړئ دا آیت یو وایي دې کې بیا سوچ کوئ چې ح او خا دا خو صحیح ده اوس یو ځای راغلی نو زه به کوشش کوم چې دا مخکنی حرف د رستني نه وساتم او غټه نه کړم دې پسې باب جزري صاحب راوړی دی دپاره جزري صاحب وایي وحاذرا تفخیم لفظ الالف وهمز الحمد اعوذ اهدنا الله ولا الله الله لم غټ دی او همزه به مخکې نه غټې الله به نه وي الله لله لنا وليتلطف طا غټه ده وليتلطف لام درنه غټ نشي ولا الضاء غټ دی خو الله لام درنه ولا الضالين کې غټ نشي وسين مستقيم يا ډیر شي يستو يسقو بعض وخت کې يسطون راغلي د خلق د طا د غټوالي د سین غټ کې نو جزري صاحب هغې ته اشاره کړې ده چې د مرکباتو به خیال کوئ چې مرکبات درنه ګډوډ نشي نو که یو انسان ځان قاري جوړېدل غواړي د هغه دپاره واحد ذریعه څه ده څه شي ریاضت مشق د قاری عبدالباسط صاحب نه چا تپوس وکړو وایي تا به څونه مشق کولی چې دا دونه غټ قاري درنه جوړ شوی دی وایي ما به 18 ګنټې مشق کوم څونه 18 ګنټې مشق اوس خو هغه صورتحال نشته موږ ما د خپلو استادانو چې کله مشق کوو زما د مشق جدا استادان دي ما چې مشق کړی دی نو زما یو د مشق استاد لومړنی د قاري بنیامین صاحب نومې دی اوس ساوت افریقا کې او بیا د هغه استاد د مشق د قاري احسان الله فاروقي صاحب هغه کراچۍ والا لاهور خو اوس کراچۍ کې نو کله کله مازدیګر موږ د هغې نه مشق کوو نو مشق ځان ته جدا یو څیز دی نو هغې به موږ ته ویل چې کم از کم 4-5 غنټې تاسو مشق کوئ 4-5 غنټې یو موږ مشق کوو نن سبا صورتحال دا دی چې ما ته پته نشته چې تاسو څونه مشق کوئ او زه یو ځل سبعي دویم کار و زما د قرات سبعي او قاری ابراهیم صاحب ته چې لاړم خپل استاد ته دا دویم استاد مې چې دی نو چې کله ما اجرا هغې ته اوروله نو ما ته وی اجرا مه اوروه ما ته وی ستا تلفظ خراب دی نو ما ورته ویم چې بس تاسو څنګه غواړئ هغه شان وکړئ مې زه خو راغلی تاسو ته یم سبعي را باندې بنده کړه او دې سره سره را باندې خوږ اواز باندې تلاوت هم بند کړئ په خوږ اواز به سبق نه وي ساده څونه به ویم نو لاول خو قاري صاحب ما ته مشق شروع کړو سارې لمونځ ته چې به زه لاړم لکه نن سبا دا خو جمع دی اوړي زمانه وه داسې 4:30 په باندې 4 بجې لمونځ کېدو نو ما ته مشق شروع کړو تر 7 بجو پورې ما ته مشق کوو قاري صاحب په خپله به 2-3 غنټې ما ته مشق کوو او بیا به ما ته وایي چې کم از کم د ورځې په زور اواز باندې خو په خوږ اواز نه 15 سپارې دا ته وایه او مزه مزه تیز تیز نه مشق په صورت سره د تدویر په صورت سره د حضر په صورت سره دا ته وایه کم از کم 15 سپارې دا ته وایه د هغې برکت دا و چې 4 میاشتې ما دغه وویل قرات را باندې بند کړو خوږ اواز را باندې بند کړو ساده ساده وویل چې کله ما 4 میاشتې د خپل طریقې سره د قاري صاحب د قول مطابق وکړل بیا ما ته 7 شروع کړله او زه بیا په هغه مدرسه کې د تلفظ دپاره استاد وساتلم چې څونه خلک به بیا راتله قرات دپاره تلفظ دپاره هغوی بیا ما سره کېناسته ما سره بیا سبق ویله دا د تکبر د وجې ورته نه ویم د ریاضت دپاره درته وایم چې ریاضت اهم شي ریاضت و قرات یې بند کړو یعنې زما د قرات 2 کال او خوږ اواز باندې هم تلاوت بند کړو ساده وایه او 15 سپارې کم از کم په زور اواز په چغه باندې چې دې کې به ته اواز کته کېنه ټول په چغه باندې به وي
نو که شرطه سودا طریقه اختیار کې ان شاء الله تعالی تلفظ ان شاء الله تعالی دا به صحیح ان شاء الله تعالی دا الله نه امید ده او کنه تاسو صرف دا وایي چې بس دا لس منټه مشق مو کو په وخت مشق مو کو بس زه قاری شوم دې سره قاری نه جوړي ما ته یو ملګری وی قاری میا احمد تانوی حفظه الله تعالی دا زما استاد دی رایا پر رسم کې د مددوی نه ویل دا قرات سبا کې دی اوسم وای چې زه د مازیګر نه بس یو غنټه مشق کوم بوډا دی تک سپینه ګیره ده کم از کم او یا اتیا کال عمر او یو اوسم زه د مازیګر نه بس یو غنټه مشق کوم دې خبرې په نشپک کال شو زړه ته پته نشته هغه وخت پورې چې ما ته خبره کوم مرګري کړې و هغه چې قاری سي وای چې دوست یو غنټه مشق کوم نو چې هغه غړ غړ قاریان دي د مدینه منورې نه فارغات شوي دي او اوس مشکین مونږ ته بیا څونه پکار دي تسمع مقصد رسي فقاری جوړېدل غواړي بس په دې یو شی عمل وکړي وليس بينه وبين تركه الا رياضه امرئ بفقه چې مشق کوي اسمه کېنه و چې استاد باسي سټیم تاسو رېني بس په وګ لاس جایز نه د خیر د کېده بدلته او چغه کوي بس مشق کوي کوم انسان چې ځان به شرم کی شرمېږي نه هلکه زه تلاوت کوم دی بخان دي نه به تنه قاری نه جوړېږي ځان به شرم وکړه تا بس خلک او خاندي چې دا پس او خاندي ان شاء الله تا به قاری جوړ شي خسته قاری نه جوړ شي او کدا څنګه کې نو بیا قاری درنه جوړېږي چې درې څه درته وی یاره اړه ما ته مچوي او تاسو د مولانا چوبه فقاری جوړېدل غواړي نو وليس بينه وبين ترکه هیڅ فرق نشته په میانځ تجوید زده کولو قرآن شریف په تجوید سره د ویلو د نه ویلو کې الا ریاضه امرئ فرق دا دی چې انسان محنت کوي بفقه په خپل خپل باندې فق اصل کې جامع ته ویل شي په عربی کې دا قاعده ده چې کله نوم د جزء والی مراد ته کل وي ها لکه ته په کور کې ناس دیو گاونډي دي سالن راوړو پلیټ کې دا لکه دا چا راوړل دي اما شوم راوړي دا ماشوم عبد الله نوم دی او ته دا غون کور نوم وایي چې هغه بره گاونډیان راوړو چا راوړو نو راوړي خو یو وي خو مراد ته غټول اخلي جز نوم واخلي فق ویل شي جامع ته یو او مراد ته پوره خپل ده جزري سبزي وای چې دلته ای بفمه پوره خپل ته مراد ده چې انسان په خپل خپل باندې تلفظ کوي مشق کوي ریاضت کوي د قران شریف تلاوت کوي د شپې او د ورځې کوي او ډیر ډیر وخت د قران شریف ته ورکی دا غنه بقاری جوړ شي کچره یو انسان کاتب تلاړه چې زه پینټر جوړېږم هغه د تختیو لیکه چې لکه دا نن ورځ کې ته لیکا او د باندې ځان پويګا او هغه سار کېناستو یو ځل د تختیو لیکل او بند دی او سار استاد ته وی چې ما ته مخکې سبق راکړه نو پینټر جوړ شي او کچره یو الک تسار استاد لیکي وکړه چې لکه دا کوور وانه وا نو په سبا ته چې دی راشي د لیکي وړي راخسته شي کنه به خسته شي نو که یو انسان تلفظ د کینو دی به یو ځل باندې نه اړي دی به بار بار اړي تر دې چې الله تعالی به دو تلفظ صحیح کې او به تکلف به قرآن شریف تلاوت کوي دا تکلف له پیدا کیږي چې انسان بار بار تلاوت نه کوي چې انسان بار بار تلاوت کوي د تکلف دا اوزي د اذان د आवाज نه ټول تکلف اوزي الله تعالی به عمل کولو توفیق را نصیب کړي سبحانه پوښتنه نه تاسو کولای